د نګرهر امنیه کومندانې پولیسو حاګه د وتنې نیولې چې په جلال آباد خارکی د هټیوالو خارینو څخه غلا کوله په دغه نیول شو کسانو کې حاګه کس هم شامل دی چې پرونی د تلاشی چوک په صرافۍ کوسکی یو صراف او د هغه اشپز په لفظی شخړې ورستاده د توفانچی په دزو ټاپيان کړل برېت کوونکو حاڅه کوله یاد صراف څخه پیسې تر لاس کړې او د سیمې پخیس پکې کړې خو د خلکو په مرسته د پولیسو لخوا د خپلې بیغه د توفانچی سرايو زی ونېول شو د نګرهر امنیه کومندان عبد الرحمان رحیمی رسنیو ته ویل چې شي وکسانو خپل جرمونو اعتراف کړي رحیمی وای حساکوی په خارکی د خلکو په مرسته دوران کاریو مخاونيسي خلکو د امکاراینا او میړانې نام مننه وکم کله دغه سي پولیسو سرامېشه ما هانغي او داسې زړهور اجرات وسي ان شاء الله یي ټوک بم خپلو او یو مجرمیا مزنون بم خپل ناوړو کړن او ته سبا نه معافق نسی نیول شوی کس جانس نومیږو د ننګرهار د رودات ولسوالي وسې دنکې ده او په خپل جرم اعتراف کوي تر لګر په را کا مامداس غواخ ته کولم چې لګر په را 13 را او چا چو د شپدم را او چا چو به د بزانه پوښه شي او دلګې دلګې ده د دلګې ده مس جلال آباد خاريان هم د پولیسو یادې حساسه خو په دې برخه کې په قضایی ادارو غک کوي چې مجرمین لنیول کېدو وروسته د بدو په بدل کې خوشی نه کړي او په خپل سزا دي رسوی په جلال آباد ښار کې په دی ورستوي کې هدفي وژنې زیاتی شوې دي تیر دوره از د ښار په زړکی یو هټیوال د نامعلوم کسان لخوا ووجل شو خلک په دی برخه کې د ننګرهار ولایتي اداره په بیغوري توره نوي دوی وایي چې د ښار امنیتي حالت همداسي دوام وکړي خايد خلکو ژوند له سختو کړاونو سره مخ شي